بحث أو شننة. لا مسؤول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو محترم وزیر مولوی امیرخان متقی کابل کې د پاکستان له سرپرست سفیر عبدالرحمن نظامی سره په لیدنه کې ویلي چې د سیمې هیوادونه ورځ تر بل له افغانستان سره د مثبت تعامل د پراختیا لور ته تلونکي دي، او د سیمې هیوادونو دا درک کړی ده چې د افغانستان ثبات د سیمې د ابتکاراتو ور اړخیزو پرمختګ لپاره مثبت رول لوبولی شي. ورته مهال دې لیدنه کې نظامی د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ارزښتناکې بللې او زیاته کړې ده چې د پاکستان نوی منتخب حکومت د اړیکو د پراختیا لیدلوری لري او هڅه کوي چې د ستونزو حل په برخه کې ګډ کار وکړي. همدا ډول د بهرنیو چارو محترم وزیر مولوی امیرخان متقی کابل کې د ایران له سفیر او د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر له ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي سره هم لیدنه کې په دوه اړخیزو اړیکو سوداګرۍ ترانزیت او وروستیو سیمهیزو سیاسي پرمختګونو سربیره ایران کې د افغان کډوالو د ستونزو پر حال، افغانستان ته د برېښنا په زیاتوالي چابهار بندر کې پر پرمختګونو او یو شمېر نورو موضوعاتو خبرې کړې دي. اسلامي امارت بعد د پاکستان له نوي حکومت سره کوم ډول پالیسي اختیار کړي؟ د شهباز شریف نوي حکومت په جوړېدو سره به پاکستان د افغانستان په تړاو خپله پالیسۍ کې څومره تغیرات راولي؟ او آیا ایران هیواد زموږ د یو ښه ګاونډي په توګه زموږ اقتصادي حالت باندې کوم تاثیر درلودی شي که نه؟ دا او دې ته ورته پوښتنې نن د بحث او شننې په خپرونه کې له خپلو میلمنو څخه پوښتم. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. زه رفیع الله ریحان یم او تاسو دم ګړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن په خبرونه کې را سره دوه قدرمن میلمانه شتون لري، د سیاسي چارو شنونکی محترم سید ذکر الله هاشمي او د نړیوال اړیکو کارپو محترم محمد شفیق حقپال، چې په خبرونه کې به ورسره ډیر بحث کوو. خو په پیل کې غواړو له محترم هاشمي صیب سره بحث ولرو. هاشمي صیب، تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست وایم. کور ودان چې وخت مو راکړی او په خبرونه کې را سره یاستئ. هاشمي صیب، پیل به پر دې پوښتنه وکړو، تاسې دا ډول لیدنې څنګه ارزوئ؟ آیا دې سره به زموږ اړیکې د پاکستان او ایران سره پیاوړي شي؟ الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده، اما بعد ورور تا تا او تاسې اورېدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. په دې کې شک نشته چې دغه موضوعات په دوو خبرو باندې ولاړه ده. یوه دا چې زموږ امیدونه دي، یعنې زموږ نه تنها د دغې منطقې د ملتو امیدونه دي، که دا د پاکستان ملت ته، که د ایران ملت ته، د افغانستان ملت ته، یا نور همسایګانو ملتان دي، ملتونه دي، او یو کړنې دي. اوس که دې ته راشو چې موږ امید لرو، او حتی د پاکستان خلک به هم دا امید لري چې د افغانستان او د پاکستان، د ایران او د افغانستان اړیکې ښې شي، ورځ په ورځ په ښه کېدو شي، او دوی وکولی شي په خپل مابین کې ښه سیاسي اړیکې ولري، ښه اقتصادي اړیکې ولري، ښه همجواري ولري، اسلامي اخلاقیات په خپل سیاست کې د خپل مابین کې استفاده ځینې وکړي. دا امید ده، یو کړنې دي. اوس که کړنو ته وګورو، تر هغه پورې موږ دا مثبت نه بولو، مګر د دې په کړنو کې تغییر راشي. دا خبرې کېدل داسې به وکړو، هسې به وکړو، او عملي بڼه چې وانخلي، دا تر هغه نشو ویلی چې ولا فلاني سفیر له فلاني سره وکتل، یا فلانی ولا فلانی مجلس وکړو او دا ژمنې وکړي، خو ژمنې چې عملي نه شي خو بیا یې فایده نه وکړي، نتیجه نه ورکوي. د ما په اند باندې پاکستان مشکل دا ده چې سیاست یې، بهرني سیاست یې تر ډېرو خپل لاس کې نه ده. یعنې هغه یو پروژهیي شکل باندې عمل کوي، امریکا او اروپا څه ورته وایي، یا یو پروژهیي په شکل باندې بیا اقدام کوي. لهذا والله اعلم، زه خو امید خو لرو، یعنې په دې کې شک نشته چې موږ دا غواړو، امید هم لرو چې خدای پاک دغه دولتونه چې د شاوخوا د افغانستان پراته دي، دا دې خدای پاک هدایت کړي، او دوی دا خپلې متبادل منفعت چې زموږ ګټې هم پکې، د دې ګټې هم پکې، د دې ملتو دپاره باید کار وشي. دا خو زموږ امیدونه دي، خو تر هغه پورې دا امیدونه
موږ د تطبیق ور نه بولو، مګر دا حکومتونه د خپلو ژمنو په اساس باندې په تعهداتو باندې عمل وکړي او ښه چلند شروع کړي، بیا به موږ وایو چې دا حکومتونه خپلې کړنې سمې کړي دي یا نه. کور ودان هاشمي صاحب محترم، موږ باید کوم ډول بهرنی سیاست د خپلو ګاونډیو هیوادونو په وړاندې خپل کړو ستاسو پر اند باندې؟ ګوره، دا اوس امارت اسلامي افغانستان چې کله په اولو کې راغی، په اولو کې دا اعلان وکړو چې موږ حسن جوار معامله له دې جوار یا همسایه ملکو سره غواړو او په عین وخت کې دنیا سره، او د افغانستان خارجي پالیسي به اقتصاد محور یعنی په اقتصاد باندې به ولاړ وي. یعنی له دې دولتو سره کوشش به کوو چې اقتصادي رغونې او اقتصادي پروژې اقتصادي ګټې سره تقسیم کړو، د هغه په سره شریک کړو سره. یو دومن دا ده چې هېڅکله به د دولتو په داخلي چارو کې به دخالت نه کوو، په عین وخت کې له دې دولتو څخه دا غواړو چې دا خلک دي د افغانستان په داخلي چارو کې دخالت نه کوي. لهذا امارت اسلامي افغانستان او یو بله خبره دا دلته به په افغانستان کې امنیت راولي. نو اوس الحمدلله د افغانستان جغرافیا ټول کنټرول شوی، دلته صحیح قوي مرکزي حکومت ایجاد شوی، دلته امنیت راغلی، او د دې دولتو په ضد باندې په دې تیرو دو کلو کې دوی داسې نه سوای ثابتولی چې د افغانستان له خاورې څخه دوی ته کوم ضرر کو هغه سوی رسېدلی. په عین وخت کې په اقتصادي برخو کې مثبت ګامونه دلته اخیستل شوي دي. یعنی دا دولتونه کولی شي دلته پروژو کې هغه واخلي ایسه واخلي، هغه پروژې چې ډېر وختني دي او ځنډېدلې دي هغه بېرته شروع شي، لکه کاسا موږ ته څو وخت مخکې ولیدل چې د برېښنا شرکت له هغه سره له بانک جهاني سره دا خبره بېرته تازه کړه چې د کاسا پروژه چې هغه برق چې له قرغزستانه څخه واردوي او له دې چې پاکستان ته نقلېږي، نو دا پروژې شروع کېږي. معنا یې دا ده چې امارت اسلامي افغانستان په د خپلو تعهداتو ژمنو باندې کلک درېدلی ده او هغه ته کار کړی. لهذا یعنی واضح سیاست ده دلته کارپام کړی په ډېرو کې په خپل خارجي سیاست کې اسلامي اخلاقیات استفاده شوی د افغانستان لخوا. مثلا ډېر وخت داسې شوي دي چې تېرې خبرې شوي دي، د پاکستان مسؤلینو کړي دي، صدر اعظم یې کړي دي، وزارت خارجه یې کړی، مثلا اردو یې کړی، خو له دې چې سره په یو مناسب او حوصله مندي باندې یو عکس العمل ښوول شوی ده، هغه د ډیپلوماتیک نورمو سره مطابق عکس العمل ښوول شوی ده. نو لهذا د ما په اند باندې د افغانستان دغه سیاست که چیرې د همسایه دولتونه دې ته ونه هڅوي چې خپل تعلقات له افغانستان سره سم کړي، بیا به په آینده کې هېڅکله نه سوای سمولی. قدرمن هاشمي صاحب، یو مهمه پوښتنه دا ده، د اسلامي امارت د پاکستان په شمول ټولو هیوادونو سره مثبت تعامل غواړي، اما په وروستیو کې موږ وینو چې پاکستان د تورخم لاره بندوي، په کراچۍ بندر کې زموږ سوداګریز توکي نیسي، افغان مهاجرین په جبري توګه وباسي، او پاکستان ولې د اسلامي امارت سره مثبت تعامل نه غواړي؟ خو ما درته وویل کنه چې دې سیاسي یا خارجي سیاست د بل خصوص د پاکستان د دې په لاس کې نه ده. با کمال تاسو دا ډېر د تاسف ځای ده په دې خاطر باندې چې چونکې د پاکستان یا عالم اسلامي تقریبا بالخصوص له غرب او شرق سره تړلی دی، د دې بهرني سیاست هم د امریکا د وزارت خارجه سره تړلی، د دې مثال د خبرې امنیتي تړونونه چې دي د امریکا له پنټاګون سره ده، نو دا د ټول دا شیان دي چې دي د خپل اختیار په خپل لاس کې نه ده. یعنی زموږ دا تېر شل کلنه دوره چې دلته کوم حکومت و د امریکا لاسپوسی، هغه هېڅ اختیار نه درلود، نه په سیاست خارجي کې اختیار درلود، نه په دفاعي چارو کې اختیار درلود، هغه فقط د امریکا اردو حمایت به کول، بس دغه هدف او دغه کار و، نه د افغانستان په غم کې و، نه د افغانستان په د خلکو په غم کې. اوس پاکستان هم دغسې ده، با کمال تاسف، یعنی دا به ډېرو خلکو باندې یو څه شاید داسې زیږ ولګېږي، خو د ما په اند باندې چې دا یو حقیقت ده که موږ هر څومره سترګې ځینې پټې کړو نشو پټولی. په دې خاطر باندې چې پاکستان د اقتصاد په بڼه خپل ځان ټول متکي په آی ایم ایف او د امریکا او د اروپا په کومکو باندې کړی او فساد ډېر ګسترده پکې ده، لهذا هغه خلک کومک ته غسې نه ورته کوي چې یو شی ورته اجرا نه کړي. لهذا دایمن دی مثلا یو ژمن وي دلته راسي، مثلا افغانستان ته راسي په کابل کې یو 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 شي تعهد وکړي چې موږ به داسې وکړو، خو هلته بالمقابل نه که تاسې ولې کراچي بندرګاه بندوي یا دلته تورخم مثلا تورخم دروازه بنده کړي یا د بولدک سیمه کې په کندهار کې دا دروازه بنده کړي. یعنې دا داسې کارونه دي چې ما مخکې په اول کې درته وویل چې یو د خبرو بڼه ده او یو میدونه دي او یو حقیقي هغه کړنې دي. اوس که پاکستان په خپله مثال د خبرې په دې دروازه کې مثلا اسانتیاوې
افغانان تراولی مثال د خبرې داسې اعلان وکړي چې افغانان کولای شي پرته له ویزې یعنی پاکستان طرف ته آمد وکولای شي مثال د افغاني تذکره باندې انتقال کولای شي دا به موږ وایو چې ولا اوس دغه د اسانۍ راغلی دغسې هم چنان مثلا د اقتصاد موضوع بالکل له سیاست سره بیخي جلا کړي بیخي پکې یعنی دخیل نه کړي یعنی داسې نه شي چې هلته د افغانستان د خلکو میوجات رسېدلي او دې دروازې پرې بندې کړي هم د دې خلک د پاکستان ملت په دې متضررت کېږي هم د افغانستان ملت پرې متضرر کېږي د افغانستان ملت په دې باندې چې میوې خرابېږي او د پاکستان په دې باندې متضررت کېږي چې مثلا انګور په هغو وخت کې کیلو په 100 کلداري کله چې دې دروازې بندې کړې هلته کیلو په 800 په 200 شي نو دا خو د دې خلک متضرر شول کنه نو لهدا با کمال تاسف چې دا شیان دې په لاس کې نه دي او زه ډېر خوشبین هم نه یم ورته قدرمن هاشمی صاحب یوه پوښتنه بله هم غواړم له تاسو څخه ولرم هغه دا ده چې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی د پاکستان له سفیر عبیدالرحمن زمانی سره په کتنه کې ویلي تمه ده چې د پاکستان نوی حکومت به د یوې مثبتې پالیسۍ له مخې د اړیکو پر پیاوړتیا کې رغنده ګامونه واخلي که څه خوشبیني شته چې پاکستان به خپله پالیسي بدله کړي ځکه چې نوی حکومت راځي اما یو شمېر سیاسي کارپوهان په دې نظر دي چې پاکستان به هیڅکله خپله پالیسي د افغانستان په وړاندې بدله نه کړي زه غواړم ستاسو نظر پرې واخلم تاسو څه نظر لرئ موږ مثلا امیدونه دي لکه جناب وزیر صاحب چې دا ظاهر کړی چې باید داسې وسي که نه یعنی زموږ امید ده زموږ آرزو ده او دا د دواړو ملتونو د دواړو دولتو په ګټه ده چې د اوسنۍ نوی حکومت خپل پالیسي د افغانستان په مقابل کې بدل کړي او په سم رقم سره کومې ژمنې کوي په هغو باندې عمل وکړي او صحیح عملي اقدامات وکړي دا زموږ امیدونه دي په دې کې شک نشته او خواهش مو هم دا ده له دې د دواړو ملتونو ګټه پکې ده اما د ما پان باندې ما څونه څېړلی ده دوی خپل اختیار نه لري یعنی دا پالیسي دوی نه شي کولی که چېرته د پاکستان را پورته شي حکومت یې کښېني د ځان دپاره یو پالیسي اختیار کړي او ووایي چې ولا زموږ د پاکستان د خلکو د پاکستان د حکومت ګټه په دې کې ده چې دغسې باید وکړو خو هغه امریکا نه پرېږدي لنډ مثال به درته وایم دا عمران خان چې کله په قدرت باندې وو له د افغانستان سره یعنی په ده باندې انقلاب د ده حکومت نړول په ده باندې دا ټول شیان وسو د ده هغه مثبت ګامونه دي چې د افغانستان په ماحول کې اخیستی وو یعنې ویلی چې موږ په افغانستان کې امنیت غواړو دا زموږ ګټه ده باید دا وکړو خو په هغو ورځې لرې کړل نو لهذا دغه حکومتونه د پاکستان سره ځي په دې باندې باید ځان پوه کړو چې دا اصلا دا انتخابات یو دروغین انتخابات ده دا حقیقي نه ده واقعیت نه ده یعنې په درواغو باندې بس خلک را ټول شي رایې ورکړي بس عکس د فوج یا اردو او د استخباراتو ورته ټاکلی ده هغه خلک هغه به صدراعظم کېږي نوی حکومت به جوړېږي او دې د کارو بالکل محدودیتونه ډېر لري حکومت ته یې ده صدراعظم ده خو دلته سرحد هغه دوه سره لاینونه یې ورته لګولي دي چې نه دې خواته وتلی شي نه دې خواته ولی شي بس په دغو چې په 100% کې ته کولی شي د پاکستان په مسایلو کې تصمیم ونیسي لهذا د ما په اند باندې لکه دا نور محللین چې دا خبره کړې چې پاکستان خپله پالیسي نه بدلوي زه بیا دونه وایم چې پاکستان خپله پالیسي نشي بدلولی تر هغه امریکا او اروپا ورته ونه کوي یعنی هغه ټول د هغو د تاثیر لاندې ده هغه ټول د آی ام اف هغه هغه په اصطلاح لښته یې په سر باندې ولاړه ده او لهذا هغه هېڅ ګام د دې له مشورې پرته نه شي اخیستی او امریکا او اروپا هېڅ کله نه غواړي چې د پاکستان پالیسي له افغانستان سره تغییر ومومي په دې خاطر باندې چې دوی که پام کړی دا سل کاله مخکې چې پاکستان دی تاسیس کړی او په هغو وخت کې د افغانستان نیمه یې پاکستان خواته اړولې مقصد یې دا و چې یو وخت کې دا ملتونه په خپل مابین کې سره واچوي او دا کشمکش ورک نه شي او دلته آرامي را نه شي او دا خلک لکه دا نور دولتونه چې وتخته کړي دي هلهمونږ تاسو وینو چې په څو سوجویو کې جنګونه دي روان دي سبب یې داسمات چې په عالم اسلامي کې سوی ده دا یې ټول داسې حالت کې کړی ده چې ټول یې داسې دي په اصطلاح باندې د اور نغري دي چې هر وخت غواړي غر دی هغه ورور یې بلوي بل قدرمن هاشمی صاحب تاسو په خپلو خبرو کې د دخالت یادونه وکړه موږ د چا کورنیو موضوعاتو کې دخالت نه کوو اما دوی کوي دې په وړاندې باید کوم دریځ ولرو نه د موږ الحمدلله زه ستونه سپوت کوم په اسلامي اخلاقیاتو باندې سمبال سیاست دغه داسې د بل چا په داخلي کارو کې دخالت ونه کړو مثال لن مثال درته وایم موږ تاسې مثلا کورونه هم تیګان یو که نه دا یو همسایه د بل همسایه په کور کې دخالت نه کوي او که وکړي دلته شخړې راځي که نه کله چې موږ دغه اخلاقیات حفظ کړو هغه په خپله ناچاره کېږي چې دلته د افغانستان په داخل کې لاسوانه نه شي کولی لهذا بهترین سیاست دا ده چې د حوصلمندي چې امارت اسلامي افغانستان له ځانه ښوولی او له دې خلکو سره په ښه
ثابت قدم باندې روان ده. دا د موږ ضعف نه ده، یعنی د افغانستان د کمزوري دلالت نه کوي، دا د زورورۍ دلالت کوي. یعنی دا دلالت کوي چې دا دولت ته د افغانستان له ملته جوړ ده، ملت ورسره ولاړ ده، او د هر دولت د هر قواو په ضد باندې له خپله د وطن ښه دفاع کولی شي، او دې ته ضرورت نه لري چې د نورو دولتو په داخلي چارو کې سیاست دخالت وکړي. لهذا دا بهترین سیاست ته چې دا باید په دغه مخه بوزي. زخت زیات منه قدرمنه شبستیب چې برخه مو راسره واخیسته، تاسنه مننه ورور. خدای په امان. قدرمنه اوریدونکو، د خبرونې په دې برخه کې ولنډ د ماخلو له د میورس بیرته راګرځم. مونږ بحث به لا محترم محمد شفیق اقبال سیب سره دوام وکړي. بحث او شننه لا مسؤول چارواکو، سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه کور د مسلمان ګران افغانستان، د افغانستان ملي رادیو، د ملت رسا حق. روختیا او جوان، صحت و زندگی. دغه روختیایی خپرونه د هر یک شنبه ورځ له 12 څخه تر 1 بجې پورې به طور زنده از رادیو صدای شریعت و رادیو ملی افغانستان شنونده باشید. تاسو هم کولی شئ روغتیایی پوښتنی له متخصص ډاکټر څخه وپوښتئ. 020-2310-742. څلور دیرش، 34، څلور دیرش، څلور دیرش خپرونه، برنامه 34، گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34، څلور دیرش خپرونه. په څلور دیرش خپرونه کې بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر، بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکنه. بینش و پرسش. مهم و پیخوتا کتنه د مودار کاری سید پاریز باندې وبکه وتل دي مو دغه باغونه سید دا ټول اول وری ګلی په وسوره د افغانستان بانک د خبر پانی پر بنسټ دا په کندهار کې د هوا د لس ولایتونو د نگاه بداغ ترین رویدادها. امارت اسلامی و مردم افغانستان از هر نشستی که مسائل افغانستان به نحوی ده بسیار خیلی آموزنده بود، گرچه همه علما تو مکان امار است و روغن است و خود به خدا میکنه. اگر تیمار گردیده نگاه کتنا. بحث او شننه لا مسؤول چارواکو، سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه بیا هم خره غلاس قدرمنو اوریدونکو، تاسو د بحث او شننې خبرونې ته غوږ یاست. د خبرونې په دې برخه کې را سره د نړیوال اړیکو کارپو محترم محمد شفیق اقبال سیب شته چې ډیر بحث به ورسره کوو. اقبال سیب محترم، تاسو ته هم هرکلی او خره غلاس وایم. کور ودان چې وخت مو راکړی، غواړم له تاسو هم وپوښتم د پاکستان او ایران له سفیرانو سره د اسلامي امارت د بهرنیو چارو محترم وزیر مولوي امیرخان متقی ناسته کړې ده او پر ډیری اقتصادي او سیاسي موضوعاتو بحثونه شوي دي. تاسو دغه بحثونه او دغه لیدنې څه ډول ارزیابي کوئ؟ زه هم په خپل وار سره
سره ټول مؤمنو او هیوادوالو او اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. علیکم السلام ورحمت الله. خوښیم چې تاسو ملمیر ته به خبرونه کړئ. موږ په ډیپلوماسي برخه کې وزارت ماشاءالله ښه فعال ده، نه یوازې په داخل کې مختلفو هیئتونو سره لیدنې کوي، بلکې بهر هم وخت نا وخت ځي او خپل ارتباطات اړیکې ټینګې کړي دي. او له پاکستان او ایران چې زموږ دوه ګاونډي هیوادونه دي، موږ سره اوږده سرحدات لري، تاریخي اړیکې لري، او یو له بل باندې ډېر زیات اغېز لرو، ځکه هم ژبي هیوادونه دي، هم دینه هیوادونه دي، نو دوی سره اړیکې ډېرې مهمې ارزول کېږي، خصوصا په دې وختو کې چې په پاکستان کې هم نوي انتخابات شوي دي، نوی حکومت رامنځته شوی دی، او په ایران کې هم انتخابات شوي دي او په درشل کې دي. نو د افغانستان اړیکې له دغه دوو هیوادو سره ډېرې مهمې ارزول کېږي. هیله من دي چې دوی سره اړیکې زموږ ښې وي، د تفاهم، د دوستۍ او د صمیمیت پر بنا ولاړې وي. او داسې پالیسي افغانستان اسلامي امارت اختیار کا چې بیا تېر تاریخ ته موږ ونه ګرځو. په تېرو وختو کې موږ ستونزې له بده مرغه درلودلې، هم د پاکستان د هیواد سره او هم د ایران د هیواد سره، دواړه هیوادونو په یو ډول زموږ په چارو کې مداخلې کولې، خپل منافع یې دلته تامینولې. خو اوس کله چې د دوحې تړون امضا شوی، په دې دوحې تړون کې پاکستان او ایران هم سهم لري، او دوی هم غوښتي چې په افغانستان کې آرامي رامنځته شي، او چې دا خپله یو دلایل لري، نو ښه ده چې اړیکې نورې هم بهتره شي او ستونزې او مشکلات د تفاهم او د خبرو او ډیپلوماسۍ له لارې حل شي. بله، اقبال سي محترم، په دغه ناستو کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ویلي چې د سیمو هیوادونو دا درک کړی ده چې د افغانستان ثبات د سیمې د ابتکاراتو او هر اړخیز پرمختګ لپاره مثبت رول لوبولی شي. اوس پوښتنه دا ده چې د سیمې هیوادونو دا هم درک کړی ده چې په افغانستان کې ثبات زموږ د ټولو په ګټه دی، بیا ولې ګاونډي او یا د سیمې هیوادونه یو مثبت تعامل نه غواړي له افغانستان سره؟ ډېری هیوادونه دي چې اوس مهال هم پر افغانستان پورې تورونه پورې کوي. پرته له شکه چې د افغانستان کې ثبات، آرامښت او امنیت سبب دي چې ګاونډي هیوادونه ته ګټه رسېږي. لنډ مثال یې د پاکستان هیواد دی، تاسو ولیدل چې څه موده مخکې د کاسا یو زر پروژه د ورلد بینک له طریقه کار پیل شو، په نوي کال کې کار پیل شي، چې دا ډېره ګټه هم افغانستان هم پاکستان ته لري. زر کیلو زر میگا واټه برق ده دغه هیواد ته، چې د انرژي له کلکو ستونزو سره مخامخ ده ورسېږي. دغه راز که د کافي پروژه عملي کېږي، دغه راز که د پاکستان تجارت له مرکزي آسیا سره تامینېږي، او حتی له افغانستان سره په همدې د ښې تجارتي اړیکې درلودلې، نو دا د پاکستان لپاره غټه ګټه ده. له بلې خوا پاکستان کې همدا اوس امنیت تاسې ګورئ کنه ده، له بل لوري پاکستان چې خپل جنوبي ګاونډي هېواد هند سره ستونزې لري، مشکلات لري، هلته هغوی سره دوستانه اړیکې لا نه لري، ډېره زیاته اړتیا لري، دا ایران ته هم ډېره ګټه تمامېږي. نو دواړه هېوادونه ته له افغانستان سره اړیکې مهمې دي او ثبات دلته ډېر اړین دی. خو دا چې وخت نا وخت دوی ستونزې ایجادوي، هغه هم مختلف عوامل لري چې کېدای شي په ځینو عواملو یې دلته بحث وکړو. د هغو له عواملو نه یو هم دا ده چې ایران هغه د اوبو مسله چې له افغانستان سره مطرح کوي، مذهبي مسایل چې دلته مطرح کوي، د ځینې وخت فرهنګي مسایل چې دلته مطرح کوي، تاریخي اړیکې، نو دغه سبب د دې ګرځي چې هلته ستونزې ایجاد شي. ایران داسې ادعا لري چې افغانستان ګواکې له دې پخوانه زموږ د هېواد یو غړی واته، د دې ادعا لري، یا ته د ځینو غربي ولایتونو د مالکیت ادعا لري. خو که دغو ادعاو نه دوی تېرېږي او نوې نړۍ ته راګرځي، د افغانستان تاریخ مطالعه کېږي، د افغانستان خلک مطالعه کېږي، به دوی ته د ګټه وړي. دغه راز پاکستان هم د ډیورنډ په مسله له موږ سره ستونزې او مشکلات لري، او هم د تاریخي اړخه له موږ سره، که تاسو تېر زموږ حاکمیتونه د داود خان له وخته وروسته، د شاه له وخته سره قیاس کېږي، یا دا وروسته پورې موږ په هغه وختو کې ښې اړیکې نه درلودې، ځینې ستونزې مشکلات هم خپل منځو کې درلودل. اوس هم د پاکستان هېواد غواړي چې هماغه خپلې ګټې په سیمه کې او په افغانستان کې په یو حده ولري، نو دغه ستونزې دي سبب د دې ګرځي چې دوی دغه مداخلو ته لا دوام ورکوي. خو زه فکر کوم چې په افغانستان کې نوي تحولات د دې سبب ګرځېدلي چې ایران او پاکستان یې قانع کړي چې نور په افغانستان کې ثبات
بله قدرمن حق پال سی که ایران تراش و پا پاکستان با دی مونگ خبر وقت بلی دی ایران پا تراو زغوارم لطاس و پختم آیا ایران هیواد زمونگ دی و خگا وندی پا توگا زمونگ اقتصادی حالت باندی کم تاثیر در لوده ایشی کنه او لکه چنگ چی پا دغا ناستا که اون پر اقتصادی موضوعات و بحثون شویدی پا راکڑا ورکڑا پا ترانزیت پر دوارخیز و سوداگره بانده وارم و پختم آیا عملی بنده ای هم اخیست کنه پرته له چا کته اړی کې اقتصادي اړی کې ډیر زیات یو بل باندې ما مخکوي چې دا اوس پکې ایران هم د نړیوالو باندې د اقتصادي باندې جوړ لاندې دا د وسی آزاد لاس نه لري په تجارت او اقتصاد کې دا افغانستان ته ډیر ضروری ده د دې ته له افغانستان سره ډیر زیات توکي خوراکي توکي لبنی توکي مختلف توکي افغانستان ته راځي او ایران له دې لارې کته کې په اوس وخت کې چې د ایران کرنسی هم ډېر ټیټه راغلې دي پیسې ډېرې ناچله شوي دي یا ډېر په ضعیف حالت کې دي نو افغانستان سره دوی سره اقتصادي اړیکې د ایران لپاره هم ګټه ده افغانستان ته هم ګټه ده له بده مرغه تاسو خبر یاست چې افغانستان هم د نړیوالو بندیزونو سره په یو حده مخامخ کوي د دې هېواد اوس سره سیاست دی پېژندلی اوس تل غربي نړۍ اوس هم ځینې خپلې غوښتنې غواړي دلته عملي کړي او اقتصادي بندیزونه لکه چې د دې خواص اسلامي هېوادونو باندې تنده وستلي بیا هم راولي نو دا درې واړه هېوادونه چې افغانستان ایران پاکستان درې خوا اسلامي هېوادونه دي بلې خوا د سیمې هېوادونه دي ګټې سره ګډې دي د بلې خوا همژبي هېوادونه دي د دوی ترمنځ نه یوازې دا چې ډېروالی باید موجود وي د دوی ترمنځ وختې وحادتونه موجودې دي د ترمنځ شخړې او ستونزې موجودې باید حتی داسې یو زمینه مساعده کړي لکه د اروپایي اتحادیې غونې چا ته په خپل منځو کې ویزه له منځه یوسي په خپل منځو کې فرانزات له منځه یوسي په خپل منځو کې اړیکې دومره ټینګېږي چې د یو کنفدراسیون په شکل کار ته راڅرګند چې په دې کې ستونزه نشته خو دغه فکر کاشکې د دغو دوو هېوادونو چې ایران او پاکستان دي په مغزو کې راپیدا شي دوی چون له اقتصادي او امنیتي او له وسلو نه نگاهنه قوي دي دوی فکر کوي چې موږ باید خپل اغېز په نورو هېوادو باندې ولرو کو باید اوس قانی شي چې افغانستان خپل خپلواکي ترلاسه کړي افغانستان کې مستحکم مستقر هېواد رامنځته شوی او د افغانستان مسؤلین هم په دې زیار کې دي چې انشاءالله خپل اقتصاد او خپل سیاست ته وده ورکړي او خپل استحکام نور هم ډېر کړي نو که له دوی نه زیات نه دي نو کم هم انشاءالله نه دي نو دوی باید قانی شي د افغانستان سره مساویانه اړیکو ته یو له بل داخلي چارو کې د نه مداخلې بل قدر من حق پال سے یوه ورسته پختنه بل هم له تاسو څخه کومه د ایران له سفیر او سره د مولوی امیر خان متقی ناست چې شوی د یوه موضوع هم پکې دا د چې ایران کې د افغان کډوالو د ستونزو پر حل باندې ټینګار شوی دی دا چې ډیری افغانان په ایران کې میشت دي او ډیری افغانان هم هلته د کار کولو لپاره تلل دي وخت نه وخت ورته ستونزې جوړیږي تاسو څه فکر کوئ په کوم اند یاست له دغې لیدنې او له دغې کتنې وروسته چې پر همدغه موضوع باندې ډېر ټینګار هم شوی دی ستونزې به یې حل شي نه یوازې دا لیدنه زما په نظر چې باید نورې لیدنې هم وشي کنفرانسونه جوړ شي د وزیرانو په سطحه د حتی د وزیرانو د شورا او د مشرانو په سطحه باندې باید سفرونه یو بل هېواد ته وشي په دغو ستونزو باندې بحث وشي زمونږ دیش ور هیوادوال په ایران کې میشتي په میلیونونو حتی دغه راز پاکستان کې میشتي د دوی د ستونزو حال مونږ دولت پورې مربوط ده چې باید وخت نا وخت له ګاونډ هیوادونو سره اړیکې ونیسي او له دوی سره دا مسایل مطرح کړي او ایران ته هم دا په ګټه ده چې د افغانانو سره ښه وضعیت کې انشاءالله افغانستان به تل په دې شکل نه وي اوس له جنګوره وتلی دی مونږ جګړې لیدلې دي د جګړې د وتلو حالت دې سخت وي د بیا جوړولو حالت ته دوی باید موږ سره د بیا جوړولو په حالت کې مرسته وکړي او دغه راز زموږ مهاجرینو ستونزو ته هم دوی غور وکړي هغه رقم چې دوستانه او د ګاونډیتوب پر اساس باندې اړیکې وي په هماغه اساس یې تامین کړي افغانستان به تل دا حالت ونه لري چې داسې اقتصادي مشکل به ولري او امنیتي مشکلات به چې په خاطر لرو اوس انشاءالله د بیا رغولو په لور روانه ده موږ ډیر ښه لیدونه لرو په راتلونکي کې ښه نوښتونه انشاءالله د امارت په ترلاس لاندې نیولي دي چې زموږ اقتصاد هم انشاءالله وده وکړي حتی که زموږ معادن استخراج شي په سمه توګه او زموږ د کورنیو منابع نه استفاده وکړي دا
دسی اقتصادانان ویلی چې ان شاء الله د منطقې په خاطر څه چې حتی د افشا په خاطر وای و تل هیواد چې دی اقتصادي اړخ نه نو بیا به دوی مونږ ته اړتیا لري نو کله چې له باوسه اړیکې له مونږ سره ښې تامین کړي او دا اړیکو ته نور هم دواړه لوري وده ورکړي تر څو چې په سیمه کې مونږ نه یوازې پرمختګ وکړو بلکې آرام او سوکاله ډیره مننه کور د ودان قدرمن اقبال صاحب چې برخه مو راسره واخیستل او په خپرونه کې راسره وغږېدی. خدای پامان. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو دا و د بحث او شننې خپرونه چې درته وړاندې شوله، تاسو هم ډیره مننه کوو چې تر دې مخاله مو راسره ملتیا وکړه. تر بیا چې تاسو درنو حضور کې حاضري و، په لویو بخون کې خدای مو سپارو، ښه وخت ولرئ، ښه چاره.